الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. درود شریف اللهم صل كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. سورة الحج مدنی سورت تے تلاوت اعتبار سرا دویشتم سورت، نزول اعتبار سرا یوسل دریم سورت. سورة النور نرست نازل شوه. ربط دو سورة الحج مخ کی سورة الانبیاء سرا. مخ کی سورة الانبیاء کی نفع د شرک اعتقادی وا فبیان د تزرد انبیاء علیہم السلام کی چاغوی خدای تعجزی کئی متصرفین ندی. دی صورت کے بیان د شرک پہلی دا پا تشریح د مسائل و ارباو شاہ عبارت دی د تحریمات اللہ، تحریمات العباد، نذور اللہ و نذور العباد. حرام هغه دي چې ست خدای حرام ویلي، بندگان چې سه حرام کی هغه حرام کې دې نشي. نظر عبادت ته الله لره پکار دی، بندگانو ته نظر صحیح نه دی. دویم مخ کی صورت کې تخویف و په قرب د قیامت سره اقترب للناس حسابهم. دی صورت کے تخویب دے پا عظمت د شان د قیامت. ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم. دے مخ کی صورت کے بیان د مسئلے د توحید. دی صورت کے توضیح د مسئلے د توحید دا په یو مثال سره چې لن یخلقوا ذبابا، ستاسو خدایان مچم نشي پیدا کوله. ضعف الطالب والمطلوب، عابد و معبود دواړه ضعیف دي. دعوت صورت موضوع د صورت نجات یوم القیامت موقوف علی اخلاص التعلق مع الله تعالی. د قیامت د ورځې نجات دا موقوف دی په دې چې په اخلاص سره بنده د خدای سره تعلق پیدا کړي. دعوت صورت بیان مسئلۃ المعاد. خلاصہ د صورت سورۃ الحج اول کے بیان د نفع د شرک په تصرف ته او په نفع د شرک په تصرف باندې دوا عقلی دلایل ذکر کړي. اول عقلی دلیل 15 آیت کې، دویم عقلی دلیل 13 آیت کې، درې پکې زواجر ذکر کړي. اول زجر اتم آیت کې، دویم زجر یولسم آیت کې، دریم زجر 15 آیت کې. ورپسې بیا بیان د نفع د شرک فعلی دی. په دې یو نقلی دلیل ذکر کوي شپږ شاید کې، او په څلورو عنوانات سره نفع د شرک فعلی کوي. تحریمات الله قائم کوي، تحریمات العباد ختم کوي. دریم نذور الله قائم کړي، نذور العباد ختم کړي. دې څلورو عناوین سره نفع د شرک فعلی کوي.
بیا 9 ساعت کی اجازت د جهاد دی او وعده د فتح دا بیا 50 کې اعاده د وعده د فتح دا اللہ فرمائی بسم اللہ الرحمن الرحیم خاص پا مدد دنم دا اللہ رحمان رحیم ز شروع کوم بسم اللہ المتجلی بجمعیتی فی الانسان الرحمن بالامر بالتقوی اذا امر به الکل الرحیم بالتخویف من الساعة لأنه انما افاد به الخاصه قیامت نے خلق وی رولی دی خود دین خاص خلق فیدا اخیستی یا ایها الناس اتقوا ربکم دایت مقصد و عنوان بیان د تخویف اخروی دی پراتلو د قیامت سرا اے خلق ویری گئی در ابستا سنا ان زلزلۃ الساعه یقینا زلزلہ د قیامت شیء عظیم یو کار لوی دی زلزلہ عبارت د شدت الحرکت نا یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت د زلزلې عظمت ذکر کوي عظمت څنګه دی یوم دا سورز دا ترونا چه تبو گوری دا زلزلہ تزحلو غافل بی کل مردیات ہرا پیور کون کی خزا اما دا حق بچینا اردعات چه پیور کئی خزا بچینا غافل نہیں خود دیر بغافلش وتزعو کل ذات حمل حملها وزب کی ہرا حامل خزا حملہ حمل داغے دویرنا حیبتنا وترنا ساتبو گور خلق ایکتن کیا سکارا پشاند لیونو وما هم نبی بسکارا مستو بیہوشا او پنشکی ولیکن عذاب اللہ شدید لیکن عذاب دا اللہ بسختی یوز اثبات دا سکارا وشو بیان نفی وشو نو اثبات پا یوی طریقی سر شوید نفی بلی طریقی سر نتعرض نشت وترى الناس سکارا علی التشبیح وما هم بسکارا علی التحقیق تحقیقت کی خوب سکارا نہیں کنا لیکن عذاب دا اللہ بسخت ومن الناس من یجادل فی اللہ بغیر علم دیات کی زجر ذکر کئی اول نمبر زجر ومن الناس بعض خلقنا من هادی یجادل فی اللہ چی جگڑ کئی پا توحید اللہ کی بغیر علم بغیر دا دلیلنا وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ اور تابیداری کئی دا ہر شیطان سرکشا کتب علی پیسل شوید پدا انہو یقیناً شان دا دے من تولا وغسوک چی دوستیو کی دا دے شیطان سرا فانہو دا شیطان یدولو دی سڑی لر بیلاری کئی ویہدیہی برابر اید لرا الى عذاب السعیر عذاب دور لرا یا ایوہ الناس ان کنتم فی ریب من الباس توحید و قیامت باندے اول دلیل عقلی یا ایوہ الناس خلقو ان کنتم فی ریب من الباس کچری ایتاسو پا شک دا قیامتنا باس دوبارہ جوننا فإنا خلقناکم یقینا منگا پیدا کری ایتاسو من ترابن دا خورنا یا خدا رچتاسو پلار میں دا خورنا پیدا کرنو عبارت با حضب دا مضاف سرش فإنا خلقنا آباءکم من ترابن
ثم من نطفه باب معنا داسې شي ثم خلقناکم من نطفه او تاسو مې د نطفې نه پیدا کړی ای مردار وبونه نطفه بویدون کی وبا یادار چې خلقناکم تاسو مې پیدا کړ ځکه دا نطفه د سنه پیدا ده خاورې نطفه خو د پلار دا نطفه چې ماشوم ته پیدا کیږي یا د ټیپرو نه جوړي یا د ټماټرو نه او یا د ساګو نه او دا ټول سیزونه سره جوړ دي خاورې نه پیدا دي دا ټول سیزونه او دا غیر انسان پیدا شي نو څه انسانان د ټماټرو بچي او څه د ټیپرو بچي او څه د یو سیز نه جوړي دا دې ته الله وایي برای راست فإنا خلقناکم یقینا من پیدا کړی تاسو من تراب د خاورنا ثم من نطفه او بیا من پیدا کړی تاسو د نطفینا بيدن کو مردارو بونا ثم من علقه بیا د ټوکړي د وینونا علقه قطعه دمن ای نطفینا بیا د وینې ټکړه جوړش ثم من مزغه او بیا د ټوکړې د غوښینا لحمه صغیره مخلقه و غیر مخلقه هغه مخلقه چې تام الخلقتی او هغه چې تام الخلقت نه غیر مخلقه چې برابر نه تام الخلقت نه لنبین لکم د دې لپاره چې مونږ وښیو تاسو ته کمال قدرتنا زمونږ د قدرت کمال درته وښیو ونقر فی الارحام مونږه استوګنه درکو تاسو ته په رحمونو د مور کې ماغه نشاو چې زمونږ خوښی الی اجل مسمی نیټه مقرره پورې 9 میاشتې کم سے کم 6 میاشتې یا 9 یا دینم زیاته کېدې ثم نخرجکم بیا راو باسو تاسو من الرحم طفلا معشومان ثم لتبلغوا بیا دې لپاره چې تاسو ورسئ اشدکم طاقت تاسو ته ومنکم بعض استاسنا من هغه دی یتوفا چې وفات شي په معشومتوب ومنکم بعض استاسنا من هغه دی یردو چې واپس کړي شي الی ارذل العمر ذلیل عمر تا ذلیل عمر څنګه لکای لا یعلم چې پوی نه پویږي من بعد علم پس د پوی ناشه یا پویچی پوی نه رسته بیا پویچیم نه پوی خ پوی غوګونم کار پری دي سترګې لاسونه جبار سبس دې تر سره رومو اکرمه وی جلالین د اکرمه قول ذکر کئ من قرأ القرآن لم يسر الى هذه الحاله سوچ قرآن ولی دی حالت ته خدای نه رس وتر الارض حامدتن دا په اثبات د قیامت باندې د دلیل به مېسا دا یا ایسا دا قیامت تاسو دوباره را پاسوم ځکه چې تم داسې مرحلو نه پیدا کړي نو دوباره را پیدا کول خو دې سګران نه دي کړ بهم دار چې تا دوباره را پاسوم ګورزمکه نه غیاګانی را اوچته کم امړی دا خو بعید نه ده چې انسانان بیا را ژوند دي وتر الارض تبو ګورزمکا حامدتن میتتن وچا فإنزان زلنا علی الماء چکلم غرا نازل کو پدې باندې وبو احدزت دازمکو خوځيږي سمانا تحرکت بالنباتی خو خوځيږي غیاګانو باندې وربتو پړسیږي چې غیا راوچتی کې خوازمکه پړسیږي کړه بوټه چې تیرا کې خیالم کړه کنه وانبتت من کل زوج بهیج اور اشن کی د هر قسم نا بهیج خستا ذالک دا پدې وجا بان الله یقینا الله والحق حق د اولوہیت دا وانه د الله یحیی الموتى را ژوند کوي مړي وانه د الله تعالی علی کل شیء قدیر پر سیس قدرت لرونکی دی وان الساعات یقینا قام قیامت راتلونکی دی لا ریب فی نشد شک پاغی کې وان الله یقینا الله یبعث را ژوند کوي من هغه څوک په قبور چې قبرونو کې
ومن الناس من یجادل فی الله دا یاد د زجر اول دا کوم زجر چې پنځم آیت کې ذکر ومن الناس من یجادل فی الله دا دای زجر یاد کوي ومن الناس بعض د خلقنا من هغه دی یجادل فی الله چې جګړه کوي د الله په توحید کې بغیر علم بغیر د دلیلنا ولا هدن بغیر د هدایتنا ولا کتاب منیر او بغیر د کتاب کارنا بغیر علم نه مراد علم ضروری دی ولا هدن بغیر د علم استدلالینا نظرینا ولا کتاب منیر او بغیر د علم وحینا چې دا نقلی شو هغه عقلی او دا نقلی تاسو باندې اعتراض وارد چې دا تکرار راغی کنه مخکیم ویلی ومن الناس من یجادل فی الله بغیر علم او دلته بیا وی جواب دار تکرار نشته هغه ولنه آیت د اتباع مبارک یو او دا د مطبوعین مبارک اتباعیم د خدای په توحید کې جګړه کوي بغیر د علم او مطبوعین هم جګړه کوي تکرار نشي دیمه وجه دا ده اولنې آیت نضر ابن الحارث بارک یو ناس نه مراد نضر ابن الحارث او دیمه آیت ناس نه مراد ابو جهل دی دیم د خدای په توحید کې جګړه کوي نو تکرار نشته ثانی آیت به پدا سیال کې چې دی اړون کې دی ایت پی طرف د دتا تکبرن د تکبر نه طرف اړي سټ واړي ایت پی طرف واړي دی دل دې د پارا چې خلق بیلاری کې ان سبیل الله د الله د لارنا لوشت دلرا په دنیا کې خزیون رسوایی و نذیقو من باور وسکو یوم القیامت د قیامت پر عذاب الحریق عذاب سوزون کې ذالک بما قدمت یداک دا پاغي وجا چې وړاندې کړی دی لاسونو استا وان الله یقینا الله لیس ده نه ده بظلم منسوب الى الظلم للعبید په بندګانو دویم زجر ومن الناس بعض خلقنا من هغ یعبد الله چې د الله عبادت کوي اعلی هر پن په یو طرف فین صابو خیرو کچرت د تورسیږي مالی فائدہ نه نطمئن نبی دې مطمئن شي په دې چې د اخډر خدین دې وین صابت هو کورسیږي د تا فتنه عذاب تکلیف بیماری غریبی نن قلب دې واپس کیږي علا وجی په مخ ودا څنګه دین زمو حالات پکې خراب خسرت دنیا والآخرت تاوانی شي د دنیا د آخرت د ذالک هو الخسران المبین او دا تاوان د اخکارا یدو من دون الله را بری ما سوا د الله نه ما معبودان لا یضر چې zarar نشي رسولې دتا کده عبادت نه کوي و ما هغه لا ينفعو چې د تفید نه رسي کده عبادت کوي ذالک هو الضلال البعید او دا بلاره توب د لری د حقنا یدورا بلی لمن غزاد دره چې zarar د اقرب او ډیر نږدې د من نفی د پیدې د دنا لبیس المولا ډیر بد مددگار دی او لبیس الاشیر او ډیر بد مرګره دی اشیر معنا المصائب اس بشارت اخروی ذکر کړي ان الله يدخل الذين يقينا الله داخل یا کسان چې ایمان راوړ او نیک اعمال کړي جناتین جنتون تا تجری چې وی کی با من تحت الانهار لاندې ونو داغین نهرونا ان الله یقینا الله يفعل کما يريد چې دی غواړي من کان یظن دا دریم سجر دی ها څوک چې دا ګماني الله ينصره الله فی الدنيا والآخرة
چې هرگز د پیغمبر مدد الله نه کوي په دنیا او آخرت کې. دې منافقینو به ویل د پیغمبر مدد خدای نه کوي. الله وچا چې دا ګمان چې د پیغمبر مدد نه کیږي فلیمدد بسبب الی السما، پس وګدی کی ځان بسبب پرسای الی السما اسمان تا. اسمان نه مراد چت د کوټې دی، د کوټې چت ته د رسۍ چت کې ځان دی پکې وتړي بیا دې سو کی ثم لیقطع بیا دې رسۍ راغوسه کی چاته دی وای چې راغوسه کې دې به درز راو غرزي کې بس مړ بشي. فلینظر بیا دې وګوري هل یذهبن کیدو چایا ختم کړه د تدبیر ما غس یغی چې دې غوسه کړو د غوسه چې وجه پیغمبر سره خدای مدد نه کوي چې رسۍ کې ځان راځړن کې او بیا راغوس کې او دروز راو غرزيږي. نو بیا دې سوچو کې چې غوسه ختم کړه دې کار کنه دا ختم کړه. سمانا دا معنا دا چې د غوسې نه دي ځان مړ مونږ وی محاوره کې کړه لکه وای دا کار نه کیږي به دا به کیږي که ته چې نه کیږي د غوسې نه ځان مړ کوي سم نشي کوي. دا منافق ته الله دا وایي. وکذالک انزلنا آیات بینات دی آیت عنوان ترغیب الی القرآن. همدارنګه مونږه نازل کړه دا قرآن آیاتونه واضحات وان الله یقینا الله یهدی برابر ایمان ناسو کیری چې را دیشي سملارلا. آیت تخویف اخروی ان الذين يقيننا كسانا منو چی مان راوړې والذین کسانا هادو چې يهوديان شي والصابئین یا صابئین دی والنصارى یا نصارا دی والمجوس یا مجوس دی والذین کسانا اشرکو چې شرک کړي ان الله يفصل بينهم یقینا الله بجدای را ولید دی په منځ کې یوم القیامت د قیامت پرز. ان الله یقینا الله علی کل شیء قد شهید پر سیز باندې گواه دی. علم ترى تنګوري ان الله یسجد یقینا الله لره سجده کوي من هغه څو په سماوات چسمان کړي و من هغه څو په لارد چې پزم کړي. والشمس والقمر والسبوغمي والنجوم استوري والجبال غرنا والشجر وني والدواب ساروي وكثير من الناس ودير دخلكنا. وكثير نو ډیر خلق حق علی العذاب ثابت شوه د پاغي باندې عذاب. ومن یهن الله غسوک چې الله بی عزت کی فما لو پس نبوی اغلرا من مکرم عزت ورکون کې. ان الله یفعل یقینا الله کایما سو یشاء چې خوښي. هاذان خصمان نتیجه د فریقینو مؤمن او د کافر. هاذان دا دو خصمان دو فریق دي مومن او کافر. اختصمو پی ربیم چی جگڑ کئی پا بارا در رب دوی کی. فاللجینا پزا کسان کفرو چو کفر کرے قطعت لهم سیاب من نار غسی بکڑے شی دوی د پارا جامع دورنا. جامع د دی بدور نئی د جامو نمراد دا دے چه اور با پا دوی احاطه کری لکه جامو چه پا سڑی احاطه کری. یصب من فوق رؤوسهم راتو یول بشی براد سرون د دین الحمیم گرمی وبا پر بر سر نراچه. نتیجه بعد ده گرم وبو سی یظهر به ویلی کول کی با به پدې گرم وبو سرا ما صفی بتونیم چې د دوی په خېټو کې دی ول جلود او سرمنی خېټو کې کلمی دي دا ګرمه وبه په سر واچي کلمی بدن نه ویلی شي او سرمنه به ویلی شي. ولهم اشتد دوی د پارا مقام او سټکونا من حدید د وسپنه سټکونو باندې بوال کی. کلمہ رادور کل چیرادو کن یخرجو چوزی من عدد اورنا من غم من د وجد غمنا نو دوی بروزی اوی دو فیا بیا با دوبارہ کڑے شپاغے کی
او ورته وبویلی شي چې وذوقوا وسکئ عذاب الحریق عذاب سوځونکی دا تخویف شنه منن کو اوس بشارت اخروی ذکر کوي منن کو ان الله یقینا الله يدخل الذين داخلیا کسان چې ایمان راوړي او عمل نیک کړي جنتونو ته تجری چې به کی با من تحت الانهار لاندې د بنگلو دا غینا نهرونا یحلونا ورچول کیږي به دوی ته بیا په دې جنتونو کې مینا ساورا د بنگلو نه منځابین د سرو زرو ولولو عمل غلری ولباسهم فیها حریر جامی د دوی با په دې جنت کې د ورېخمونی وهدو الی الطیب دوی برابر کړل شیو په دنیا کې پاکیزتا من القول د وینانا چې لا اله الا الله دا لا اله الا الله ته دوی برابر شي وهدو دوی برابر شیو الی صراط الحمید لاره دا غزاد تا چې هغه صفت کړل شوی دی تخویب اخروی دی آیت کې ذکر کړي ان الذين يخننا كسان كفروا چې کفر کړي ويسدون خلق من كيان سبيل الله د الله دلارنا والمسجد الحرام او د مسجد حرام نه خلق من کوي الذي هغه مسجد حرام جعلنا للناس چې مونږ ګرځول ټول خلقو د پاره سوان العاکف فی والباد برابر دی اوسیدون کې پدې کې والباد او راتلون کې مسافر ټول پکې یو برابر دی من کوي ومن یرید اسوک چې ارادو کی پی په مسجد حرام کې بالحادن فالحاد سرا بظلم په ظلم سرا مزقو منګه باور وسکو من عذاب الیم دا عذاب دردناک نا مسجد حرام کې د ګناه ارادم ګوره ګناه ده سو کې اراده د الحادو کې نو وعده د نزقو من عذاب الیم نو حرم شریف کې وخت راول ډېر احتیاط سره دیو جنا عبد الله ابن عباس رضی الله عنه به حج نه فارغ شو یا د عمرې نو فورن به حرم نه وته طائب کې مقیم شاخره کې طائب کې وفاتم شو طائب کې قبرم ده ځکه وایي ته اراده د ګناه ده نو زخو من عذاب الیم کړه دا حرم مکی حال ده وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ وَزَبَّانِي د حرم بانی د کعبه ذکر کوي یاد کاغه وخت بوّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ چې مونږ وخود ابراهیم علیہ السلام لرا مکان البیت زید بیت الله الله تشریک بی شیا چې تشرک مکوا ما سره چې او پاک کا کور زما طائفینو تا او قائمینو تا چې کم پکې اوسیږي او رکوع سجود او منځ کوونکو تا چې رکوع سجدي پکې کوي واذن بالناس اعلان وکف خلقو کې بالحج د حج یا تو کا راضی بتا لرا رجالن پیادا وعلى كل ضامر او په هر اوخ باندې یاتینا راجبا من کل فج دهر لاری عمیق بعیدنا من کل فج عمیق من کل طریق بعید نو دیو درې د پا ابو قبیس غربانه او आवाज وکړ ایو الناس حجوا بیت ربکم اے خلقو د رب د بیت حج کوي نو د حج تبع سوق چې د مور پر رحم کې یا د پلار پشا کې د आवाज اورېدلې چا چې د आवाज واورید نو لبیک اللهم لبیک چغه وکړه هغه په ټول حج لږ چې چا دا چغه نه کړی په هغه وخت کې نو باج لنیچ دا आवाज نه وي لیشهدوا منافع لهم دې لپاره چې حاضر شه پیدو د دنیا او د آخرت تعالی هم چې د دوی دي ويذكر اسم الله یاد کینم د الله تعالی په ایام معلومات په ورځو مقررو کې علامه رزقهم پاغه سچ خدای ورکړي دی تام بهیمت الانام د بیجبو سارو فکلوا خره منها د دینا وتیم البائس الفقیر او خوراک ور کوي البائس ها سره چاغه ته تکلیف رسیدلې الفقیر او محتاج ته غوخي ور کوي ثم ليخذو بیا لری کوي تپس او مخيري بیا د لری کی دوی خيري د دوی ځکه احرام کې غسل خیرن شوی کنه خيري د ځان نه لری کی چې دغه وکړه چې قرباني وکړه وليوفو نذورهم
پورا دی کی نظرونه د دوی ولیطوفوا تواب دیو کی بالبیت العتیق په هغه بیت چې عتیق آزاد دی معنا دا چې څوک تواب کوي خدای جهنم نه آزاد دی ذالک الامر ذالک خبرم دا شاندا ومن يعظم شعائر الله ومن يعظم حرمات الله چې څوک تعظیم کوي د تحریماتو د الله کوم شیزونه چې الله حرام کړي په خیر الله دا غره د عدل راین در بي پنيز درب ددو اوس تحریمات د مشرکین ذکر کوي چې دې ته خیال نه کوي وحلت لكم حلال کړي دي خدای تاسو تعالی نام ساروي الا ما يطلع عليكم مگر هغه چې پتا سلسل کیږي فجتنبوا ځان وساتئ الرجس د پلیتینا من الاوثان چې عبارت دي د بوتانو نه وجتنبوا ځان وساتئ قول الزور د دروغ د خبرونه ونفعل الله پدا سیال کې چې تاسو مایل ای الله لرا نه شرک اون کې د سرا څوک چې شرک کی په الله فکنما خر من السماء لکه چې دې رو ورځيږي د اسمان نه پتخت پوت رو وتختید لر مرغان او تهوی رو غرزی بی پد باندې الريح باد پی مکان صحیح فزیل لري کې ایسو کی مدد نشي کوله شاج شرکو کې ایسو کی مدد نشي ذالکا خبرم د قشاندا ومن يعظم چې څوک تعظیم کی شاعر الله د خدای د شاعر او چې سلور دی وإنا یقینا د تعظیم د شاعر او د الله من تقوى القلوب د زړونو د پرهیزګارۍ نه دا لکم استطاعتا پیا پدې کی منا پیو پیدې علاج مسمى نیټه مقرره پوره ثم محل بیا وقت د ذبح د دې سارو ال البيت العتیق دا بیت سره د چې آزاد ده ولکل امت د هر امت د پارا جعلنا منگر زول منسکا زید عبادت یا زید تو یولد ویني لیذکر اسم الله دې د پارا چې د الله نوم یاد کی علامه پاس رزقهم چې خدای ورکړي دیتا من بهیمت الانام دا بیجب سارونه ویلاکم الہ واحد معبود تاسو معبود یو دی فلو اسلموا دلرا غاړه کې دی وبشر المخبتین او زیر ورکا عجزی ورکون کو تا عجزی کون کو تا دا اوس بشارت اخروی مخبتین سوق دي الذين دعوا خلق دي اذا ذکر الله چکل الله یا چی وجلت قلوبهم ویریږي زړه د دوی زړه کې ویرا راشي وختانه زګش سرمنه زګش والصابرین صبر کون کی دی علامه پاس اصحابهم چې دی تر رسیدلی تکلیفونه والمقیمی الصلاة ودرون کی د مانځ دی ومما دعا سنا رزقناهم چې موږ ورکړي دي ينفقون لګي والبدنا جعلنا لكم او خان غيان بدنا او خو غيتو جعلنا لكم غرزول داستا سره پارا من شاعر الله د علامو د قدرت د الله نا لكم بیا خیر شت تاسو پدې کې फायदा واذکر اسم الله یاد کینم د الله تعالی علیها پدې باندې ثواب پدا شعر کې چې قطار تړلی فیضا وجبت چکر دی الله لکړه نوم د خدای په یاد کنا او خو په ولاړه باندې الله علیکن خیالم کړه کنا فیضا وجبت معنا فیضا وقعت جنوبها چکر او غرزیږي او غرزیږي اړخونه داغه او غرزیږي پزماکا فکلوا خری منا داغینا وتمو خوراک ور کوي القانیا السائل سوال کون کیتا والمعتر او هغه چاته چې فقيري سوال نه کوي کذالک سخرنا امدارنګي تابعدار کړي دا مونږه د تاسو تعالی لکم دې د پارا تشکرون چې تاسو شکر ادا کړئ لینا للهم ولا دماوا هرگز نرسی الله ته غوخه د دیو نویني د دی لیکن رسی دی لرا الله لرا تقوا منکم استاسنا کذالک سخر لكم امدارنګي خسته کړي دا الله تعالی تاسو ته
لتکبر الله دې پارا چې تاسو تعظیم کوي د الله لا ما پاو صدا کوم چې خدای برابر کړی هغه تا وبشر المحسنین او زیر ورکا احسان کوونکو تا ان الله یدافع یقینا الله دفاع کوي خدفاع کوي مفعول د مبالغه لپاره دا تمهید د اعلان جهاد لپاره ان الذين داعي کسان امنو چې مان راوړې ان الله لا يحب یقینا الله نخوخي کل خوان هر خیانتګر کفور نا شکرا وزن للذین یقاتلون بانهم ظلموا آیت عنوان د اعلان د جهاد بیان و اذن القتال وزن اجازت سے متعلق حذف دے تقدیر دے عبارت داس وزن اجازت سے للذین کسان تا یقاتلون چې دوی سره جنگ کیږي د سشي اجازت ور سره شوی فی القتال وزن لهم فی القتال ولی بیانهم ظلمو په سبب د دې چې دوی سره ظلم شوی دی دوی سره ظلم شوی وان الله یقینا الله لا نصرهم په مدد د دوی لقدیر قدرت لرونکی دی دا وعده د پته شو الذین دا خلق دی اخرجو چې وستل شوی دی من دیارهم د کورونو بغیر حق پناه حق طریقې سره کورونو وستی دي وان الله یقینا الله لا نصرهم په مدد د دوی لقدیر قدرت لرونکی دی الا یقولوا مگر دا چې دوی وای ربنا الله زمونږ رب د الله دی بدا ګناه ده چې وای رب زمونږ الله دی بس ولولا دفع الله الناس کچتنوه دفع کول د الله تعالی خلق لرا بعضهم ببعض بعض په بعضو بعض خدای په بعض نه مغلوبه کوله نو دا عبادت خانه بټوله ختمه خدای خلق پیدا کړی دی هغه د پاکي کړه لهدمت ورا نړې درې به سوامیو و بیاون و صلواتن گرجی د نصاراو و بیاون او کلیساگانی د یهودیانو و صلواتن او زینا د منځونو و مساجد و جماعتنا د مسلمانانو یذکر فی اسم الله چې یادول کیږي پاغي کې نوم د الله تعالی کثیره ډیر دا ټول به ختم شي الله تعالی د پاکي په خلکو باندې نا زورور په دې کمزور باندې وਹੀ نو دا عبادت خانه محفوظي شي ولا ينصرن الله من ينصره او خامخ الله مدد کوي دا چا ينصرو دین او چې د خدای د دین مدد څوک کوي خدای د مدد کوي خدای د دین مدد چې څوک ان الله قنن الله لقوی عزیز خامخ طاقت والا دی عزیز غلبه والا دا چې خدای مدد کوي دا ای صفاتونه کوي الذين دا خلق دي امکناهم پلار دې کومه طاقت ورکو دوی ته پزمک کی اقام الصلاه ودرای دوی منځونه واتو الزکات اور کوي زکاتونه وامروا بالمعروف امر کوي پنه کوي سرا او نهوا عن المنکر خلق من کوي د بداینا ولله خاص الله دراقبۃ الامور انجام دې د ټولو کارونو وایو کذبو کای آیت عنوان دې تسلی نبی علیہ السلام او کچرتا دروغ نسبتونه کوي تا فقط کذبت قبلهم فتحقیق سره دروغ نسبتونه شیو مخکې د دینا د دروغ نسبتونه کړیو مخکې د دینا قوم د نوح او عادیان او سمودیان او خپل پیغمبرانو ته وقوم ابراهیم او د ابراهیم علیہ السلام او قوم د لوط او اصحاب د مدین قوم شعیب وکذب موسی دروغ نسبتونه شیو موسی علیہ السلام ته فاملیت للکافرین پس موږ مهلت ورکړو کافرانو لرا ثم خستم بیا موږ ونی ول دوی پکای پکان نه کیر سرنګو انکار زما
فکای من قریه ډیر د کلو والا نه هلکنا چې مونږ لا کړی دی وای ظالمتن دا ځال کی چې دا ظلم کوون کیو وای خاویتن دارا غرزیدلی دی الا عروشیا په چتونو د دی وبیر معطلت نو ډیر کوی داسې دی چې پر خودل شوی دی وب پکشتا و آبادی ختم شوه دا کوی مکه شان دی و آبادی نشتا وقصر نو ډیری بنگلې مشید مضبوطی افلم یسیروا دوینګر زی پلا دې پزمکه کې فتكون لهم قلوب چشید دوی قزلنا یاقلون بیا چې دوی پوهه شي پاغه اوازان یاد دوی غوګونه شي يسمعون بیا چوریدلو کې پدی فإن یقینا قصه دادا د ضمیر قصه ده لا تعمل ابصار رندین دي د دوی سترګې ولکن تعمل قلوب رکړاند دي د دوی زړونه التي آزلنا فی الصدور چې پسینو کې دي ويستعجلونك بالعذاب زجر سره د تخفیف دنیوینا دی بجلتی د عذاب کولا لکه سوره سواد 14 کې براش قالوا ربنا عجل لنا قطنا يوم الحساب سوره عنکبوت 350 ويستعجلونك بالعذاب ولولا اجل مسمى لجاءهم العذاب او جلتی کئی پتا باندې دا عذاب ولن یخلف الله هرگز مخالفت نہ کئی اللہ تعالی وعده او د وعده ددا و ان یوما یقینا دغ یور زند ربک پنیز دربستا کلف سنتن پشان د زرو کلو دا مما داغینا تعدون چې تاسو شمارئ دلته تاسو اعتراض واري دلته وی چاور زر کالره اور سورہ سجدہ 5 آیت کی وی یدبر الامر من السماء الى الارض ثم يرجع الیہ فی یوم کان مقداره 50,000 التم وی کان مقداره 1000 سنۃ مما تعدون سورۃ المعارج کی وی 50,000 کال د سلور آیت کی تعرج الملائکۃ والروح الیہ فی یوم کان مقداره 50,000 سنہ تطبیق سره جواب دار ہے تطبیق دار ہے دلته چې زر کال خودلې دا هغه ورځ د چې دنیا په کې شپږ ورځو کې پیدا شوې ده دنیا په شپږ ورځو کې پیدا شوې ده یو ورځ زر کال نشپږ سره کال او سورې معارج کې چې 50,000 خودل شي هغه د دنیا ورځ نه ده هغه د قیامت ورځ ده چې 50 کال په پوښتنه کې نه دی په دین جواب دارے چې زر کالم دا او 50,000 کالم دا د دوړ نه قیامت ورځ مراد او تعرض پکې بیا هم نشته ځکه په نسبت سره بعضو خلکو ته زر دا او بعضو ته 50,000 حدیث کې چراغلی دي چې نبی علیہ السلام وای فقیران به د غنیانو نه نیمه ورځ مخ کې جنت ته ځي نیمه ورځ څومره ده 1500 کال چې نیمه ورځ 1500 کال شنه ټول ورځ څومره دا په نسبت سره مؤمنانو ته 50,000 کال به په نسبت سره کافرانو دا علامه شنقیطی ازواع البیان کې دا تطبیق کړي تخویف دنیوی وکایم من قریه نو ډیر د کلو علا املیت لا چې مهلت ورکړې واغی لرا وهي ظالمه نو دی ظلم کون کیو ثم خستوا بیا مونږ ول دی لرا ویلی المسیر مونږ لرا را تک دی قل ورتوا یا ایها الناس خلقو انما نلکم نذیر مبین یقینا زیم تاسو تاویرون کې اخکارا فالذین پسا کسان چې ایمان راوړل او نیک اعمال کړي شته د دې لپاره بخنه او رزق د عزت او کسان چې کوشش کوي اتونه زمونږ کې معاجزین په داسې حال کې چې عاجز کون کې دي مونږ لرا د دوی په خیال د دې خیال دار چې مونږ عاجز کوي اولئک ذا کسان اصحاب الجحیم د دوزخ والا دي وما ارسلنا من قبلك من رسول ولا نبي د دې آیت کریمه په ذیل کې یو غډه وډه قصه خلق بیانای غډه وډه ده
اګډه وډه قصه څه ده وصلي صورتحال څه دی د آیت باندې ځان پوهه کړه. قصه داسې ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حرم سره تلاوت کاوه د سورۃ النجم چې د آیت ولستو افرایتم اللات والعزى ومناة الثالثة الاخرى. نو شیطان د په خوله دا کلمات جاری کړه تلک الغرانیق الاولی وان شفاعتهن لترتجى، یعنی زمونږه د معبودان د لوړې مرتبه خاوندان دي او په سخت وخت کې د دې د شفاعت امید کېدی شي. غرانیق ډینګان ته وایي دا د غټه مرتبه والا دي د معبودان او د دوی د شفاعت امید کېدی شي. شرکی الفاظ دي کنه، خو قصه کې دا دي چې دا د نبی اسلام په خله چا جاری کړ شیطان. نو هغه داسې وایي وما ارسلنا من ندل گره من قبل کمخ کستانا من رسول هیڅ پیغمبر ولا نبی نو نه نبی الا اذا تمنا مگر چې کله با د تمنا کولا تلاوت القى الشیطان فی امنیتی، شیطان بوا چاو د تلاوت په منځ کې نور خبرې به خود ته پزر کې واچو هغه به د په خله جاری شي. دا قصه د تفاسیر ذکر کړی دا صحیح ده غلطه ده کړه. شیطان دا قدرت لري چې د نبی علیہ السلام په خله باندې غیر اختیاري د شرک خبرې جاری. لوی محدث محمد ابن اسحاق ابن خزیمه او امام بهقی دا قصه بالکل موضوع ګرځولې چې دا موضوعي ده، دروغ نه جوړه شوی. امام قرطبی وایي د دې سلسله یو روایت هم صحیح نه ده وليس منها شيء. علامہ خازن وی انه لم يروها احد من اهل الصحه ولا اسندها ثقه بسند صحيح او سليم متصل. اچا د دې صحیح سند نه ذکر کړي متصل، دا دروغ قصه. امام رازی وی رویان محمد ابن اسحاق ابن خزیمه انه سئلان هذه القصه فقال هذا من وضع الزنادقه، دا زندقان جوړه کړي دا دین کې په تفاسیر کې ورننويستي دا ملایان ذکر کړي. تفسیر ابو سعود کې دی وهو المردود عند المحققين، دا قصه د محققینو په نسبت باندې مردود ده. شیخ المفسرین حضرت مولانا حسین علی رحمه الله هغه فرمایي چې اصل مطلب د آیت کریمه دا څه ده تمنا تلا القى الشیطان و شیطان وسوسه اچي په قلوب د سامعینو کې د نبی پزړه کې نه سامعینو کې ضرورت نه وسوسه اچي فی امنیتی په اسناء تلاوتی، یعنی موږ چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دنیا کې یوم نه دی لګره مگر کله چې د الله آیاتونه خلکو ته اوري نو شیطان د خلکو زړونو کې وسوسه اچي چې دا بیا دروغ یا برشتای شک یې چاغوی د پیغمبر د تلاوت اثر قبول نکي، بیا خدای د شیطان د دې وسوسو اثر ختم کی. دا مسخل کې په دې خبر باندې یقین وکړي نو سپکه مسلمانان دا واضح ده. نو تمنا معنا بتلاشی تلاوت او د دې دلیل دار حسان ابن ثابت شعر کې چې عثمان رضی الله عنه مرثیه کوي تمنی په معنا تلاوت سره راغلي. تمنا کتاب الله اول ليله واخرها لاقا في حلاقا حمام المقادر. تمنا کتاب الله اول ليله، تلاوت د خدای د کتاب کړو په اول د شپې کې. قرآن نن دا معلومی کی چې دا قصه غلطه ده، ځکه قرآن کې څه دي انه سورۃ النحل نبی او صلات کې انه ليس له سلطان على الذين امنوا وعلى ربهم يتوکلون. شیطان طاقت نه لري په مؤمنانو په پیغمبر څنګه لري. سورۃ الاعراف 2 کې الله وایي ان عبادی ليس لك عليهم سلطان. شیطان تخده ویلی زما په بندگان استا طاقت نشتا.
سورہ فصلت کی الایات الباطل من بین یدی و من خلفی. صحیح ترجمه دا سیده ده وما ارسلنا من قبلک من نو لګلی مخکستانا من رسول نیڅ او پیغمبر ولا نبی نو هیڅ یو نبی الا اذا تمنا مگر چې کله به تلاوت کا الق الشیطانو وا بچول شیطان وسوسه د اوریدونکو پزړونو کې پی امنیتی پی اسنای تلاوتی پمن د تلاوت د پیغمبر کې وینسخ الله الله ختمی ماغس یلقی الشیطانو چې شیطان کمه وسوسه اچولي ثم یحکم الله بیا مضبوطی الله تعالی آیاتنا پزړونو د سامعینو کې والله علیم حکیم الله په دې د حکمتونو والا لیجعل دې د پارا چوګر زایما یلقی الشیطانو چې شیطان اچوله وسوسه شیطان اچولي دا وګرځي فتنه تن امتحان للذین دای کسان د پارا په قلوبهم مرضون چزرون دای کې مرض د منافقت ته والقاسیات قلوبهم ما چې کلک دي زرونه دا وي وان الظالمین اخینا منافقین او مشرکین لفی شقاق بعید په اختلاف کې دي چې لري د اخنا وليعلم الذين دې د پارا چې معلومه کیا کسان اوتل علم چې علم ورکړل شوی دی انه چې دا قران حق دی من ربک استاد رب د طرفا فیومنو پس ایمان براوړي به په قران وتخبت له مطمئن بشي دی لرا قلوبهم زلون ددی وان الله خنان الله لهاد الذين خودن کې دای کسان لرا چې ایمان راوړل اله صراط مستقیم لارې نه غلرا ولا یزال الذين مشدیا کسان کفرو چې کفر کړي فی مریتن پشک دی من هو د دینا حتا تاتیو موسی تر دې چراشی دوی لرا قیامت بغتتن ناساپا او یات یوم یا راشی دوی تا عذاب یوم ناقیم عذاب داغی ورز شنده ورز مانا چه خیر پکی نئی الملک یوم ایزل للہ بادشاہی دا داغی ورز ثابت دا اللہ لرا یحکم بینهم اللہ پیسلی کئی دا دی پا مینس کی فاللزین پسا کسانا منو چی مان راوڑے وعمل الصالحات نیکا مالی کڑی فی جنات النعیم په جنتونو د نعمتونو کې وای والذین کسان کفروا چې کفر کړي او کذبوا بیاتنا دروغ نسبتونه کړي زمونږ آیاتونو ته اولئک پس دا کسان لهم عذاب مهین نشته د دې لپاره عذاب ذلیل کونکي ترغیب ال الهجرت او بشارت اخروی والذین کسان هاجروا چې هجرت کړي په سبیل الله د الله لپاره کې ثم قتلوا بیا وجلشی او ماتو یا پخپل مرگ مرشی لیرزقنهم الله خامخا رزق ورکی دویتا رزقا حسنا خیستا رزق چغ رزق د جنت تے وان الله قنان الله له خامخا د خیر الرازقین غرا د رزق ورکون کو نه دی لیدخلنه دې لپاره چې داخل کی دی دوی مدخلن داسې زیت داخله دو ته يردو نو چې دوی بخوخي چا جنت وخت به زکای د سیزونه به چې د دې سترګو بلیدلی نه وګونو به اوریدلی نه او د دې بزرونو کې باندې تیر شي وان الله قنن الله علیم پوهه د حلیم صبرناک ذالک خبرم الامر ذالک ومن عاقب بمثل ما عوقب به چا چانه بدل واخیست په مثل دا غسو عوقب به چې د تکلیف رسول شو پاره خپل بدل واخیست ثم بغیا لی بیا بدل نرست په د زیاته وشو لینصرنه الله خامخا بد د مدد کوي الله ان الله یقینا الله لفون فكون کې د غفور بخون کې ذالک دا پدې وجا بیان الله یقینا الله یولج الليل داخلیش په پنار پورس کې او یولج النهار داخلی ورس په الليل پشپ کې وان الله یقینا الله سمیع بصیر اوریدن کې اولیدن کې ده ذالک دا په دی وجا بیان الله چې یقینا الله والحق حق ده وانما یقینا سیدون چې دی را بری من دون ما سوا د الله نه والباطل باطل له وان الله یقینا الله ولالی او د اوچد شانن الکبیر لوی د سلطانن بادشاہ په اعتبار سره شرک اعتقادی باندې پرد د شرک اعتقادی باندې اولنې عقلی دلیل علم ترى تنګوري ان الله قنن الله انزل نازل کړي دي من السماء د اسمان نمانوب
فتصبح الارض وګرځي ځمکه مخضرة شنا. ان الله لطیف یقینا الله باریک بین دی خبیر خبردار. لو اشتره دلرا ما سیزونا پی سماواتی چسمانون کی دی و ما سپل ارد چزمکو کی دی. و ان اللہ یقینا اللہ لول غنیو بے پرواد الحمید صفتن والا. دوی مقلی دلیل پشر کے اعتقادی پرد. علم ترى تنگوری ان اللہ چقینا اللہ سخر لکم تابدار کلیستاس دا پارا ما سپل ارد چزمکو کی دی. والفلکا کستی تجریبئیگی پی الامر پی البحر پا دریاب کی بھی امرید اللہ پا حکم. ویمسک السماء بچکڑے دے اسمان ان ددینا تقاچرہ غرزیگی آلالہ دے پزمکا اللہ بیزنی مگر پیزند اللہ. ان اللہ یقیناً اللہ بالناس بخلقو لرؤوفن خاما خامی حربان دے رحیم رحم لرن کے. ووالذی اللہ غزات دے ایاکم چتا سرا جندی کری ای ثم یمیتکم بیا بتا سمڑکی ثم یحییکم بیا بمرا جندی کی. ان الانسان یقینا انسان لکفور خامخا ناشکری کون کے دے. لکل امت ہر امت دا پارا جعلنا منگر زول منسکا شریعت یتعبدون بها چدیب داغے بواسطہ عبادت کئی ہم چدوی ناسکو پاغی عمل کون کی لی. فلا ینازعنکا جگڑ دیون کی تاثرہ فی الامر پا مرد زبائے ہو کی. ودو الى ربکا خلق را بل ربستاتا انک لالا ودن یقیناً تخاماخا پا ہدایت مستقیم پنیغا. وان جادلوکا کجگڑ کئی تاسا فقل ورتوایا اللہ عالم واللہ خپوئیگی بما پاس تعملون چی تاسی کوئی. اللہ یحکم بینکم یوم القیامہ اللہ با پیسلو کستاس فمینس کے دا قیامت ورس فیما پبار داغ سکے کنتم فی تختلفون چی تاسو یہی چی باغی کے اختلاف کوئی. علم تعلم آیت نپوئی گی ان اللہ یعلمو چقینا اللہ پوئی گی ما پاوسا پی سماع چسمان نکری والارد مکو کے. ان ذالک پی کتاب یقینا دا ٹوری خبری لوحی محفوظ کی دی. ان ذالک یقینا دا ٹور کارونا للہ پا اللہ یسیر آسان دی. ویعبدون من دون اللہ دا سمرہ و دلائل ذکر کئی بطور زجر. آیت عنوان ثمرۃ الدلائل المذکورہ دلائل مذکورہ و ثمرہ دا خوب بطور زجر گو رہی. ویعبدون دو عبادت کئی من دون اللہ ما سوا دا اللہ نا ما داو سیزنو لم ینزل بی سلطانا چا اللہ ندے نازل کرے پائی سے دلیل. وما لیس لهم چنشت دیتا بی پائی بان علم سپوہا. وما للظالمین نبی ظالمان لرا من نصیر حس مددگار. شکوا وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آیاتنا چکل اولستل کی پدوی بان آیاتنا زمنگا بینات واضحا تعریف فی وجوہ الذین تب پیجنے پا مخنو دائی کسانو کی کفرو چ کفر کڑے دے المنکران ناشناتو. دخدے آیاتنا چی وہ یو توحید ذکری پکنو دوی مخونہ بل رنگیش پوئے کہ بچے خفا دی مزہ نہ ورکائی. دا زمان معاشرم هم دقا شان دگو چه خبره که سوک در نتپوسو کی دا سنگ دا دیر خکار ده دا دیر خکار ده خلق دیر خوشحالی دا زمان ولی سیب دیر خساره ده راسی وی کنا چه طول کارونو تا چوائی خواه چه او کار ده او خود دا نشتا دیم که دا تاسو زان نجوڑ کرن بیا خلق سنگی خوشحالی که خپایی بیا خپای کنا نو تعریف فی وجوه الذین کفروا المنکر بیا تندی ترو کی بیا وای دا پخوانو سکدو پانی ویلی وی دا پخوانی مولیان پسنه پوی دا پمړو حواله ور کی پوی کی چې مړی لسو کلیم نشي ځکه کلاړ سیم نو جواب ده درکای ژوندۍ حواله نه ور کوي چې تاسو دې سړیو نو ته به وګورې په مخ کې ناشنا تو یکادونا قریبا دا یستونا چې حملو کی بالذین پای کسانو یتلون علی ما آیاتنا چللی پیغیبان آیاتنا زمن. قل ورتو آیا پونبکم آیتا سن خبرم بشر من ذالکم پا بد دی سیزنو النارو حغور دے وعدہ اللہ الذین وعدد دے اور کڑی دا اللہ دے کسان سرا چی کفر کڑے وبیس المسیر دیر بد زید ورتلو دے. یا ایو الناس ضرب مثل
د باطل معبودانو یو مثال ذکر کوي، توضیح بالمثال. یا ایها الناس خلقو ضرب مثل، بیانیږي یو مثال فاستمعوا له، تاسو ورته غوږ کېږدئ. ان الذين خلنا کسان تدعون چې تاسو را بلئ من دون الله ما سوا د الله نه، لن يخلقوا ذبابا، هرگز به پیدا نه کړي ماشه نشي پیدا کړ. ولو اجتمعوا له، اگر کټول راجم شي دیتا چې راځي په شریک یو ماشه مچ جوړ کو، مچ ذباب مچ جوړوي شي په شریک. ويسلبهم الذباب، کو تختی د دوی نه مچ شیاشه، لا یستنقذو، نیشی بچ کوله دا شی منه د دې مچنا. د باطل معبودان سره دا سيزونه خواږی خېدي، کم مچ یو شی و تختی نو دا بوتان اخلاصولې شي. ضعفت طالب والمطلوب، کمزور ہے طالب و مطلوب هم، طالب عابد مطلوب معبود، عبادت کون کے ہم کمزور ہے او معبود هم کمزور ہے، ځکه مچ نشي نشي خلاص. ما قدر الله قدری، دوی تعظیم نه کړي د الله تعالی حق تعظیم، چې الله سره شریکان جوړ کړي. ان الله یقینا الله لقوی قوت والا د عزیز غلبه والا. الله یستفی، الله غرکی من الملائکه د ملائکونا رسلا قاصدان لکه جبریل او میکائیل. ومن الناس او د انسانانو. ان الله سمیع، الله اوریدن کې د بصیر لیدن کې. یعلم پویږي ما پاسه بین ایدیم چې د دلاسن دوړان دي او ما پاسه خلفهم چې د دې شاته دي. و الی الله خاص الله لرا ترجع الامور، واپس د ټولو کارونو. یا ایو الذین آمنوا ایمان والا ارکعوا واسجدوا، رکوعانی کوي او سجدي کوي، وعبدوا ربکم، عبادت کوي د رب تاسو. وفعلوا الخير، او کوي ښه کارونه، لعلکم دې د پاره تفلحون چې تاسو کامیاب شئ. وجاهدوا فی الله، جهادنا کوي پلاره د الله کې، حق جهادي، حق جهاد. واجتباکم، دې الله تاسو غوړه کړی د دین د پاره، اختارکم لدینه، وما جعل علیکم، نه دې ګرځولې پتا سو کې په دین، په دین کې من حرج تنگی، من حرج من ضیق و شدت. ملت ابیکم، اتبعوا ملت ابیکم، مفعول لرفعل محذوفه ده پاره، تابعداریو کې د ملت د پلار تاسو چې هغه ابراهیم علیه السلام دی. هو دی ابراهیم علیه السلام، دا هو ضمیر چا تراجی دی؟ یو قولدار چې دا ابراهیم تراجی دی، او د هر پیغمبر دعوت مستجابه، او دعوت د ابراهیم علیه السلام دا ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امه مسلمه لک. الله د دعا قبول کړ، مسلمان امت پیدا کړ، نبی رسول امت. دیم قولدار چې دا الله تراجی دی. بیا به معنا داسې شي، هو دی الله تعالی سماکم، تاسو نو مولی المسلمین، مسلمانان، من قبل مخکې د قرآن نه په نورو کتابونو کې، و فی هذا په دې قرآن کې هم، لیکون الرسول، دې دپاره چې رسول شي، شهیدن ګواه علیکم په تاسو، وتکونو تاسو شئ شهدا ګواهان علی الناس په خلق. فاقیموا الصلاة، ودروئ مونځ، واتوا الزکات، ورکئ زکات، واعتصموا بالله، منګورې خښې کوي په الله، هو مولاکم، دا الله مددگار ستاسو دی. فنعم المولا، څخه مددگار دی، فنعم المولا، څخه مولا دی، ونعم النصیر، او څخه مددگار دی. سورة المؤمنون مکی سورت دی، تلاوت اعتبار سرا درشتم سورت دی، نزول اعتبار سرا سلیرشتم سورت دی. سورة الانبیاء نرست نازل شوی. دیتا سورة المؤمنون وای دا اعراب حکائی دے، اصلی اعراب دا سے سورة المؤمنین، ذکر مضافی مجروری کا. سورة المؤمنون ورتوی دا اعراب حکائی دے، المؤمنون لفظ مقشان ہوئی. ربط د صورت مخ کی صورت سره، مخ کی صورت کې بیان د اسباب د پلاو چې رکوع سجده دا،
دی صورت کی ممدق قشان اسباب د پلا ذکر کئی قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون دا اسباب د پلا ذکر دوی مخ کی صورت کی بیان د صلاتو دی صورت کی خشوع پہ صلات ذکر کئی هم فی صلاتهم خاشعون دیم دا مخ کی صورت کی بیان د مسلمانانو هو سماکم المسلمین دی صورت کی ذکر د مومنان دے قد افلح المؤمنون دعوت صورت نہ پید شرک پہ البرکات موضوع صورت اصلاح و تعلق مع اللہ اصلاح تعلق مع اللہ مدار العزت الدین دنیاویہ والاخرویہ مدار د دنیاوی و د اخروی عزت تے خلاصہ سورت المومنین ابتدا کے دا عذاب نا دا بچ کے در دا پارا دری امور ذکر کئی خشوع خضوع سر منز کول شرک اعتقادی و شرک پہلی نزان بچ کول او دا ہر قسم ظلم نزان ساتل اتایت پورے بدا ذکر سی دا دین بعد پا توحید دری عقلی دلیلون ذکر کئی دا دین بعد بیا پا توحید شپک نقلی دلائل ذکر کی اول واقعہ د نوح علیہ السلام دیم واقعہ د ہود علیہ السلام دریم نقلی دلیل اجمالی سلورم نقلی دلیل حضرت موسیٰ علیہ السلام نا انزم نقلی دلیل عیسیٰ علیہ السلام نا شپگم نقلی دلیل اجمالی د تمام انبیاء علیہ السلام نا پنہ پید شرک پیلی پنہ پید شرک اعتقادی بانم سرور عقلی دلائل ذکر کئی بسم اللہ الذی له الامر کلو هغه ذات چې د پارا ټولې فیصلې دي الرحمن الذی یعم الناس بالنعم ټول خلق ته نعمتونه ورکړي دي الرحیم الذی خص من اراد بالایمان چې خاص کړي دي د عام خلقو هغه څوک چې اراده د ایمان په کړي دا قد افلح المؤمنون بتحقیق سرا کامیاب دی مومنان الذین دا مومنان هغه خلق دی هم فی صلاتهم چې دی په منځونو خپلو کې خاشعون عاجزی کوونکی منځ کې عاجزی کوي والذین خلق دی هم چې دوی ان اللغو د بیکار خبرو نامورزون مخړونکی لغو ستوي کل ما یشغلک عن ذکر الله د خدای د یاد نه چې ماتا مشغولی ټول لغو دا لغو دیم قول دار چې لغو ستوي لغو ان الشرک د شرک نه دریم قول دار چې عام معاصی تی مراد والذین خلق دی هم للزکات پایلون چې زکات لرا ورکون کی دي او سوال دار شاہ صورت خو مکی دی او زکات خو مدینہ کی نازل شوی دلته څنګه زکات ذکر نو جواب دا دی چې زکات نه مراد کلمه طیبه ده وهم دوی للزکات د کلمې د زکات د پاره پایلون معنا قائلون وینکدی او کلمه د زکات خو مکه کې وکړه دیم جواب دار چې زکات نه مراد زکات دی وجوب د زکات د په مکه کې شوی دی او تفصیل د زکات بیا مدینہ کې راغلی دی هم للزکات دوی د زکات د پاره پایلون مؤدون ادا کوونکي دي والذین خلق دی هم لفروجهم چې دوی د شرم گاهونو د پاره حافظون حفاظت کوونکي دي د حرامونه الا علی ازواجهم الا عن ازواجهم مگر د بیبیانو نه او ما ملکت یاداغونه چې مالکان خلاص نه ددی فإنهم غیر ملومین پس دوی ندی ملامتا لا لوم علیهم ومن ابتغى وراء ذلك چاچ ولټولا بل لارا ما سوا د دوو لارونا خپل بیبیانو وینځو اولئک فذا کسانو ملعدون دوی کامل دی په دعوت کی والذین مؤمنان غلق دی هم لامانات چې امانتونو د دوی وادم د وادو د دوی راون رعایت کون کی دي والذین خلق دی هم علی صلاتهم چې په منځونو باندې حافظون حفاظت کون کی دوام پې کوي
اولئک دا کسان هم الوارثون دوی وارثان دي الذین آغا یرثون الفردوس چې په میراث کې به بے تکلیفه دوی ته ورکوي اعلی جنت چې فردوس دی هم دوی به بیا په دې جنت کې خالدون همیشه لا یخرجون منها وزیبتنا اوس اول عقلی دلیل ذکر کوي په توحید او دا دلیل منفوسی دی ولقد خلقنا الانسان په تقی سره موږ پیدا کړی د انسان من سلالة دغه خلاصي من طین د خټینا دا یوش دویم ثم جعلناه نطفه بیا موږ ګرځاو دل راوبو مان قلیل فی قرار مکین پزید اوسیدو مضبوط کی چا رحم د مور ده ثم خلقنا النطفه علقه بیا مونږه جوړ کړه د نطفه نا وینه ټوټه د وینه خلقنا العلقه بیا مونږه وګرځولا دا وینه ټوټه مزغه د غوخه ټوټه خلقنا المزغه عظاما بیا مونږه وګرځولا دا غوخه ټوکړه عظاما اډوکی اکساون العظام بیا ورواغست مونږه اډوکی تا لحمن غوخه ثم انشانو بیا مونږه پیدا کدل را خلقنا خراب تخلیق بل سرا بیا ته خسته انسان جوړ شو روح می پکې واچاو بیا خلق آخر ته جوړ فتبارک الله برکت والا دی الله احسن الخالقین څخه خسته پیدا کون کې دم څخه خسته د اندازه کون کو دے ثم انکم بیا پس د دینا بیا تاسو بعد ذالکا پس د دینا لمیتون مړکیدون کې عند انقضاء اجالکم چا جلونم پورش ثم انکم بیا بتاسو یوم القیامت د قیامت ورستباسون دوباره را پاسول کې ګل حساب ول جزاء به مخری دلیل لکه څنګه چې انسان پیدا کړم دا نه اسمانونه پیدا کړی دی هغه دلایل ان پوسیو دا دلایل افاقیه و ذکر کړي شروع د اولویات نو کړه ولقد خلقنا بدقی سرا مونږه پیدا کړی دی فوقکم برستا سنا سبع طرائق و اسماننا ولار یعنی و اسماننا د ملائکو لاری دی کنه وما كنا نجمنگا عن الخلق د خلقنا غافلین بے خبره وانزلنا من نازل کړی دی من السماء د اسماننا ما نوب بقدر پاندازې سرا واسکناهم استوګ نمنګا ور کړی دی او بوتا پلار دې پزمکه کې بر ناراضي او پزمکه کې شتور کیږي او لګ لګ کویانو په ذریعہ راوځي وینا مونږه لا ذهابین بی په بیولو په دیو بو سرا لقادرون قدرت لرون کیو فانشانا لکم بی جناتن پس منگا پیدا کری تاستا بی پدیو بو سرا باغونا من نخیل اند کجرو وانا بندنگرو لکم چست تاستا پیا پدی باغونو کی پواکیو کثیرا میوے ڈیرے ومن حاد دی باغوننا تاکلون تاسی خوراکونا کوئے وشجرتن اونا تخرج چراوزی من طور سینا د غرس سینا غرنا تور جبل سینا مبارک برکت والا غر نراوزی یعنی زیتون ولا مراد سینا ذکر کچ اصل دا غزینا ده دا زیتون ونه اول هغه ونه د چې توپان نوح نه روسته پیدا شوی اول ټول غر کې شو اول نه دا پیدا شو او زمکه کې ډیره پاتې کی بعضې وایي چې 3000 کاله د یوې ونې د زیتون عمري څومره 3000 کاله وشجرتن اونا تخرج چراوزی من طور سینا د غر مبارکنا تنبت راشنکی بدهن تیل و سبغن ترکاری للاکلین خورن کو لرا تیل تی جوړ شي ای باندې سره ځان یا سر یا خپیم غړولې شي او خړلې شي ترکاریم شي دواړه پیدا پکشت وان لکم دا بل عقلی دلیل دی په توحید وان لکم یقینا استاستا پلنا می پسارو کې لا عبرتن عبرت نسقیکم منګه خړو بو تاسو مما دا سنا پی بتونه چې دا غي په خېټو کې دي ولکم استاستا پیا پدې کې منا پیو پیدې کثیرتن ډېرې
ومن او د بعض د دیو څاروونه تاکلون تاسو خوري غوخي داغه ولا پدې څارو باندې والل پل کې پکشته یو تحملون تاسو بارول کې گئے په سفرونو تاسو کې وساول نقلی دلیل ذکر کوي د نوح علی السلام ولقد ارسلنا فتخیس را من لګل او نوح علی السلام الى قوم ددتا فقال پس ویل یا قوم یا زما قوم عبد الله عبادت کوي د الله مالکم نستاستا من اله هیڅ معبود غیر د الله نه افلا تتقون تاسو ځان نساته د قوت د الله نه فقال الملأ الذين يلمسران او كفروا كفر کړه من قومي د قومنا ما ځان نه دا الا بشر مثلكم مگر انسان د تاسو په شان دا یو اعتراض چې بشر دی یریدو دی غواړي يتفضل علیکم چې د ځان غوړه کی پتا سو ولو شاء الله کذا الله خو خیل انزل ملائکه ملائکی بیره لګلې پیغمبران دا څنګه چل ما سمعنا دا درې اعتراض مونږ نه دی ورېدلې بیا ځا په دې توحید سره بیا بای نه لولین زمونږه په خوانو پلاران نغدا خيسه مونږ نه دی ورېدا خو نه خبره څلورم اعتراض ان هو الا رجل نه دی دا مگر یو سړی به جن په د جنون دی لیوانتوب وتربصوا به تاسو دبارک انتظار کوي حتا هین تر یو وخت پورې چې د مسله واضح شي قال دی ویلی ربی زما ربا انصرنی زما مددو کی بما کذبون په سبب د دې چې دوی زما تکذیب کوي فوحینا الی منغ ویو کړه دتا انسنایل پل کا چې جوړ ک کیشته بی آیوننا زمنګ په نگرانه کې بمرآ مننا وحینا و امرنا زمنګ په حکم فزا جامرنا چکلا امر زمنګ د عذاب راغه و پارت تنور او خټې د تنور او خټې د وبد تنور نه وروټو تنور وراغله فسلک نو بیا ته داخل ک پیا پدی کشته کې من کلی زوجین د هرې جوړې نایسنین دوا والک اهلستا الا من سبق علی القول مگر چولان دي شه پای باندې عذاب منهم د دینا ولا تخاطبني مخاطبه مکوا خبره مکوا ما سرا په الذين پای کسان بارکه ظلمو چې ظلم کړي الله ډیر غوسه وای ما سره خبره مکوا چې دوی بچ کړه دوی د بچاو خبره مکولی انهم مغرقون انهم محکوم علیهم بالاغراق یقینا دوی داسې دي چې په دوی فیصله د غر کېدو شوی دا دوی غر کړی شوی دي یعنی فیصله د غر کېدو په شوی پایزاستوی تانتا چې تکله برابر شي او من هغه څوک ما که چې تاثر دی علل پل کې پکشتای کی فقولوا یا الحمدلله صفاتنا د اولویت الله لردی الذي ذات نجانا چې موږ ته نجات راکړې من القوم الظالمین دا قوم نه چې ظالمان دي وقولوا یا ربي زما ربا انزلني منزلا مبارکا ماخته کې زید خته کې دو برکتیو تا وانت خير المنزلین او تغرا دخته کون کوي ان فی ذلک یقینا پدې کار کې لا یاتن قدرت نخیدی و ان كنا لمبتلین او یقینا شان دا د مونږ یو لمبتلین د معیبیننا امتحان کون کی مونږ یو امتحان کون کی په قوم د نوح علی السلام سم نو کشته کې بس کې ناست 50 ورځې دا کشته په دریاب کې 50 ورځې رسته واستوت علی الجودی ثم انشانا او بیا منگا پیدا کرم من بعد مرست د دینا قرنن پیڑی آخری نور خلق عادیان قوم هود فارسلنا بیا منگولی گپیم پدوی کی رسول پیغمبر چهود علیہ السلام د منهم د دینا انی عبداللہ چه دخد عبادتو کئی مالکم نستتاستا من الہین اس معبود غیر د اللہنا افلا تتقون تاسو ځان نسات د دوزخنا وقال الملأ الذي ملأ ویلی مشرانو من قومی د قومنا الذين كفروا چې کفر کړو وکذبوا دروغ نسبتونه کړو بلقاء الاخرت مخامخ کېدو د دوی د اخرت سره واطرفناهم فی الحیات الدنیا مونږ نعمتونه ورکړو دوی ته په ژوند د دنیا کې سی ویری ما ذا الا بشر مثلکم نه دا مگر انسان تاسو پشان یا کلو خوراک کئی مما دا غسنا تاکلون منو چی تاسو تخوری و اشرب اسکاک کئی مما دا غسنا تشربون چی تاسو اسکاک کوئی دا غینا اسکاک تا محتاج نا پیغمبر نہیں کنا دا طول پی
اکثر قومونو اعتراض بداو چې دا بشر دی موږ یې ذکر نه ولئن اطعتم کچری تاسو تابعداري وکړه بشرن د انسان مثلکم چې تاسو په شان دی انکم یقینا تاسو ځن په دی وکیل خاسرون خامخا د تیوانیان نه ای ایدکم یا وعده کوي تاسو را انکم اذا متم چې کله تاسو مړ شئ وکنتم ترابا تاسو خاور شئ وای زاماډو کی انکم مخرجون تاسو به دوباره راوستل کیږئ هیهات لما توعدون لردا او لردا هغه څه چې تاسو را وعده کیږي د عذاب ان یا نه د ژوند لا آیاتن دنیا مگر ژوند زمونږه د دنیا نموتو سمړ کیږي و نه یا سره ژوند کیږي وما نحنو بمبعوثین نه یو مونږه دوباره را ژوند کیدون دوباره ژوند نشو زموږ ژوند دی او د خدای قانون دی چې خلک را پیدا کوي او سمړ کوي او بس ختم شو خبره او انو وانه ده دا الا رجل مگر یو سړی نفترا چې جوړي یا الله په الله باندې الکذب دروغ وما نحنو له نیو منګا دل رب مؤمنین یقین کون کی قال دې ویلې ربي زما ربا انصرني زما مدد وکي بما پاوس کذبون چې دې دروغ نسبتونه کوي ماتا قال اما قليل لا يصبحن نادمين الله ورته ان قريب نزدې لا يصبحن ناظر دا چوب غزي نادمين خپېمانا فخذتهم الصيحه ونول چغي بالحق بحق سرا وجعلناهم غصا منغو ګرځول دوی غصا لکه زګ د دریاب ټوټه ټوټه شو سیو طرف ته سبل طرف لکه زګ دریاب ختم شي سیلاب دریا زګم ختم فبودن پس لري والده فبودن پس هلاکت ته للقوم الظالمین قوم لره چې ظالمان دي سمان شاه نبی موږ پیدا کړم من بعد مرسته د دینا قرونن پیړی آخرین رستنه قوم صالح قوم لوط قوم شعیب ما تسبق من امه نجلا نوړان دي کیږي هیڅ یو امت دامن امتن پایل د ما تسبقو د پاره په محل درا پک اجرا نیټه د دیو ما استاخرون رست کیږي ثم ارسلنا رسلنا بیا موږ لګریو پیغمبران زمونږه تترا یو د بل پسې کلما جاء امه الرسول ار بچراغ امت تا پیغمبر دا وی کذبوا ای به تکذیب وکړو فتبانا بعضهم بعضا منګه شاتک بعضی د هلاکونو د بعضی نورنا وجعلنا منګو ګرځول دی احادیث خبره کسی وبودل لقوم لروالد قوم لرا لا یمنون چیمان لري ثم ارسلنا بیا موږ دا ستلورم نقلی دلیل تفسیری د موسی علی السلام او هارون علی السلام بیا موږ لګلو موسی علی السلام او ورته د هارون علی السلام بیا تینا سره د معجزاتو و سلطان مبین سره د دلیل واضح الی فرعون ته ملائید د قوم مشرانو ته پس تکبروا او تکبر کو وکانو قوم انداس قوم عالین متکبرین تکبر کون کی علو کول فقالوا دی ویل انو منو لبشرین آیا مونږ به ایمان راوړو په دې دوه سړو مثلنا چې زمونږ په شان دي وقوم ما قوم د دې چې بنی اسرائیل نه عابدون زمونږ عبادت کوي فکذبوا ما دوی تکذیب وکړو د دې دوه پیغمبرانو پکانو شو من المهلکین د الوک هلاک شدگان نه په غرقیدل ولقد اتینا موسی الكتاب فتقی سره موږ ورکړو موسی علی السلام ته کتاب لعلهم دې لپاره يهتدون چې دې بس ملار شي وجعلنا ابن مریم و امه ومن ګرځولې واده زوی د بیبي مریم عیسی علی السلام و امه مردد آیت النخا د عبرت خلق لرا و اویناهما منګه فنا ور کړي وا دي دواړو ته الى ربتنا اوچت زیتا ذات قرارن چې خاوند اوسېدو د و ماینو چیندار رب اوچت زیت وي بیت المقدس دی مراد دی یا دمشق یا رمله یا مصر ذات قرار معنا مستقر و ماین د چینو والا
یا ایها الرسل اے پیغمبرانو، دا خطاب دے نبی علیہ السلام ته جمع د تعظیم د پاره ویل ده. کلو خری من الطیبات د پاک سیزونو نا وعملوا صالح عمل کوي نیک انی ذ بما پس تعملون چې تاسو کوي علیم پویم. وَإِنَّ هَذِهِ أُمَّتُكُمْ يَقِينًا دا امت تاسو امت واحده یو امت ته پوسلو وانا ربکم ضرب تاسو يم یوازي فتقون زمان ويرګي فتقطعوا ټوټه ټوټه کدو امرهم خبره د دین د دوی بینهم په منځونو د دوی کې زبورا ټوټه ټوټه کلو حزب بما لديهم فرحون. هر یو ډلا بما پاس لدین چې د دوی سره کتاب دی فرحون خوشاله دي. هر ډلا بما پاس لدین چې د دوی سره دی فرحون خوشاله دي. هر سره وایي زه خیم. پښتو کې متل دی وایي څوک وایي چې زما د کټوۍ شومړې تروي دي. هر سره وایي چې ښې دي که و زمونږ ستاسو دی عصر کې هر ډله وایي مونږ ښه یو که دا نور غرق دي مان علی و اصحابي. هر یوه ډله وایي مان علی اصحاب و اصحابي والا مونږ او دوه اویا فرقې دي کلهم فی النار الا واحده. ټولې به دوزخ لځي الا واحده. هر یو هغه واحده څه ده؟ تاسو بریلې نږدې نه دي لیدلي هغوی وایي واحده مونږ اهل سنت و جماعت. مونږ وایي څوک یو؟ اهل سنت و جماعت. تاسې په دې پوه شئ دا مونږ او تاسې له وهابیان وایي دوی میلاد شریف نه مني او اسقاط شریف نه مني. دا هغوی د وهابیت دپاره هغوی دغه شی معیار ګرځوي. و هغه نورو له چې ورشو خو دا نور مشرکین دي توحید مونږ کوو. توحید وای دوی نه ده په توحید نه بیانای بس مشرکین او مبتدیین دا موږ له دا نسبت نه کوي. موږ وایو تاسو په دې پوه شئ. دا غیر مقلدین وای نه موږ یو قرآن او سنت دوی موږ د خدای او د رسول په ځای دوی د بونی په پس. تاسو په دې پوه شئ. نو بس موږ ټول بس غر کړي ان شاء الله العزیز چې رښتیا خبره یې نو زمونږ ته دا یو نه رسي. رسي حق جماعت قسم دی دقه دی انصاف والا جماعت انصاف دی پکې. نو الله وایي کلو حزب هر ډله بما په هغه څه لدیهم چې د دوی سره دا فرحون خوشحاله دي. وذرهم پرېږده فی غمرتهم فی جهالتهم په ناپوهۍ کې حتی تر یو وخته پورې پرېږده چې بس لګیایي. آیا سبونا آیا دوی ګمان کوي انما نمدهم به من مال و بنین هغه چې مونږه د دوی مدد کړی په هغې باندې چې مال دی او بچي دي. د دوی دا خیال دی نسارع لهم فی الخیرات چې مونږ به جلدي وکړو دوی ته په هرې نیکۍ کې بل لا یشعرون بلکې دوی نه پوهېږي چې دا استدراج د پې د عذاب دپاره امور ثلاثه یاده. ان الذین یقینا کسان هم من خشیت ربهم چې د ویرې د رب د دوی نه مشفقون ویرېدونکي. والذین کسان هم بآیات ربهم چې په آیتونو د رب د دوی یؤمنون ایمان راوړي. والذین کسان هم بربهم چې دوی په رب د دوی لا یشرکون شرک نه کوي. والذین هغه خلق یوتون ما اتوا چې ورکوي ما هغه څه اتوا چې ورکوي الله لاره کې نفقات صدقات. وقلوبهم زړونه د دوی وجلة خائفة په ویره کې چې قبول به شي او که نه انهم الی ربهم چې یقینا دوی رب د دوی ته راجعون واپس کېدونکي دي. اولئک دا کسان یسارعون فی الخیرات جلدی کوونکي دي فی الخیرات په نیکیو کې وهم دوی لها د نیکیو ته سابقون وړاندې تلونکي دي. لا نکلفو نه مجبورو نفسا هیڅ یو نفس الا وسعها مگر په اندازې د طاقت تاغه. ولدینا کتاب مونږ سره شته کتاب صحیفه د اعمالو ینطق بالحق گویا نه به په حق بیان د حق به کوي چې د څه کړي. وهم لا یظلمون په دوی به ظلم نه کېږي.
بل قلوبهم بلکې زړونه د دوی په غمرتن په جهالت کې دي من هذا د قرآن نا ولهم شته د دوی دپاره اعمالنا عملونه من دون ذلک ما سوا د مؤمنانو نه هم چې دا کافران لها دی لره عاملون عمل کوونکي دي حتی تر دې پورې اذا اخذنا مترفین چې موږ ونیسو مشران د دوی بالعذاب په عذاب اذا هم یجرون پس ناڅا په دوی یجرون چغې وایي لا تجروا اليوم چغې مه وهئ نن ورځې انکم یقینا تاسو منا زموږ نه لا تنصرون نشئ بچ کېدلی څوک مدد نشي کولی قد کانت آیاتی تتلی علیکم آیاتونه زما و چې لوستل کېدل به په تاسو فکنتم پس وی تاسې علی عقابهم په پوندو ستاسو تنکسون ترجعون چې واپس کېدی به آیاتونو ته م غوږ نه ایښود ایمان هم پرې نه راوړو عمل هم پرې نه کوو مستکبرینا په داسې حال کې چې تاسو تکبر کوونکي وئ په دې آیاتونو مستکبرینا تکبر کوونکي وئ به په سبب د دې سره سامرا د شپې قصې کوونکي وئ تهجرون په داسې حال کې چې پرېښودلم آیاتونه د الله افلم یدبر القول دوی سوچ نه کوي په وینا کې هم جاو موقع راغلی دي دوی ته ما هغه څه لم یاتي اباهم چې نه دي راغلي پلارانو د دوی الاولین پخوانو خلکو ته هم لم یعرفوا رسولهم آیا دوی نه پیژني پیغمبر فهم له چې دوی دلرا منکرون ناشنا ګڼونکي دي ولې نه پیژني څلوېښت کاله ورسره ژوند تیر کړی هم یقولون دوی وایي به جنه په د لیونتوب دی بل جاؤم بلکې راتګ یې کړی بالحق په رښتیاو سره واکثر مکثره د دوی للحق حق لره کارهون بد ګڼونکي دي لیونتوب پکې نشته حق یې راوړی دی او دا حق د دوی بدې شي نو ځکه ورته غلط نسبت ولو اتبع الحق اهواهم کچرې تابعداري وکړي حق اهواهم د دوی د خواهشاتو پسې حق د دوی د خواهشاتو پسې لاړ شي چې دوی څه وایي مقصې کېږي فسدت السماوات والارض اسمانونه او ځمکې به ورانې شي ومن هغه څه فیهن چې په دې کې دي بل آتیناهم بلکې موږ راتګ کړی دی دوی ته بذکرهم په نصیحت د دوی فهم دوی عن ذکرهم د نصیحت د دوی نه چې قرآن دی موردون مخ اړوونکي دي ام تسألهم آیا ته غواړې د دوی نه خرجه مزدوري نه نه غواړې وخراج ربک خیر مزدوري د رب ستا غوره ده وهو خیر الرازقین الله غوره د رزق ورکوونکی دی وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ وَيَقِينًا خامخا ترابلې دوی الی صراط مستقیم لارې نیغې لره وَإِنَّ الَّذِينَ يَقِينًا کسان لا یؤمنون بالآخرة چې ایمان نه لري په آخرت عن الصراط د نیغې لارې نه لناکبون لعادلون مایل دي چې ایمان په آخرت نه لري د نیغې لارې نه مایل دي بلې لارې د غلطې لارې پسې روان ولو رحمناهم که مونږ رحم وکړو په دوی وکشفنا مونږ لرې کړو ما څه بهم چې به دوی دی من ضر قحط للجو دوی به ننوځي فی طغیانهم په سرکشۍ کې یعمهون یترددون په داسې حال کې چې حیران وي ولقد اخذناهم په تحقیق سره مونږ نیولي دي دوی بالعذاب په عذاب قحطي په خدای راوسته ځکه پیغمبر اسلام دعا کړې وه خدای داسې کلونه په مکې والا راولي لکه په یوسف علیه السلام په زمانه کې چې څنګه راغی سخته لوږه پرې بچو به چغې وهلې څه به نه میلاوي او پیغمبر علیه السلام ډېر کریمانه اخلاق والا یو وفد یې راولېږه مدینې منورې ته نبي علیه السلام چې موږ ته دعا وکړه چې په مونږه قحطي ده لوږه ده دی ورته خبرې کولې داسې چل دی دا دی دا دی اخر ورته چې قسم د شپې زمونږ بچي جاړي د لوږې نه د نبي علیه السلام سترګو کې اوښکې راغلې او ورته ټیک شوه سمامه ابن عسال ایمان راوړی و غله به د هغه طرف نه راتله یمامې نه هغه غله پې بنده کړه نبي علیه السلام ته راځي زمونږ باندې قحطي ده یمامې نه به غله راتله هم را باندې بنده شو ته ورته حکم وکړه چې بس غله ورکړه نبی علیه السلام ته چې دا خبره وکړه نبی علیه السلام په سترګو کې اوښکې راغلې سمامه ابن عسال ته حکم وکړه چې داسې چل وکړه چې مخکې دې څنګه چل کوه مخکې شان چل ورسره کړه نبی علیه السلام دا ښه اخلاق چا سره وکړه د سر د دشمنانو سره
چې دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم د وجلو په سوچ کې و دا هغه د وینې تږي و الله وایي ولقد اخذناهم بتقی سره موږ نیولي و دوی بالعذاب په عذاب فما استکانوا لربهم فما خضعوا لربهم دوی عاجزي ونه کړه رب ته وما یتضرعون او نه تضرع وکړه حتی تر دې پورې اذا فتحنا علیهم چې موږ کولاو کړه په دوی باندې بابن دروازه ذا عذاب شدید د سخت عذاب والا اذا هم پس ناسا په دوی پی په دې کې مبلسون یتحیرون وهو الذي دعوا العقل دلیل په نه پیدا شرک اعتقادي وهو الذي الله غزاد دی انشاء لكم السمع والابصار والافئده پیدا کړی د تاسو لپاره قوت سامعه والابصار قوت باصره والافئده قوت عاقله د زړه طاقت قلیلا ما تشکرون ډېر لږ تاسو شکر کوئ وهو الذي الله غزاد دی زراکم چې خوار کړی تاسو په لار د پزمکه کې زرعکم معنا نشرکم وبسکم بالتناسل ویلی دی اللہ لربات تشرون تاسو را جمع کول کے گئے وهو الذی اللہ غزاد دے یوی چی جندی کول کئی ویمیتم رکول کئی ولو دی اللہ لرا اختلاف اللیل اختلاف دشپو والنار دورز دے افلا تاقلون آیا تاسو نپوئے گئے قدرتنا تاسو سوچ نکوئی پا قدرت زمانگا کی بل قالو بلکی دوی ویدا مکی والا مثل ما قال الاولون پشان دائی چه پخوانو خلقو سنگا کفریات ویلیو دوی مقشان خبری کئی قالو دوی وی ایزا متنا آیا چه منگا مرشو وکننا ترابا منگا بخوری شو و ایزا مادو کی آئینا لمبوسونا آیا منگ برا پاسول کی گود بیا لقد وعدنا نانو پتاقی سروادا شروا داشان منگ سرواباو نا پلارانو زمونگ سر آزادا زمون پلارانو تم دا ویل شوی چې دوباره برا ژوندي کېږي دا پخوانی خبرې دي من قبل مخکې نه هذا ندي دا الا اساطیر الاولین مگر منګړت خبرې د پخوانو خلکو قل ورته وایا لمن الارض د چا د ازمکه او من هغه پیا چې په دې ازمکه کې دي ان کنتم تعلمون کچری تاسو پوهیږئ سيقولون زرد چې وبوای لله د ازمکه ازمکه کې چې سدي دا د الله دی قل ورته وایا فلا تذکرون وایا تاسو نصیحت نه اخلئ زمکم د الله د ازمکه سدي هغه د الله دی نو زمکه نه بدا شیزونه را پورته کی قل ورته وایا مر رب السما څوک دی رب د اسمانونو او رب العرش العظیم او څوک دی رب د عرش عظیم سيقولون زرد چې وبوای لله دا اللہ دی دا قل ورتو یا فلا تتقون آیا تاسو نویرے گئی دا اللہ نا چی شرک وی دا چلور مقلی دلیل قل ورتو آیا من بیدی سوک دے غزات بیدی چی پلا قبضت دا کی ملکوت کل شئی اختیار دا ہر چیز دے وہو یجیرو دے پنا ورکی آغا چاہتا چی ایمان پی روڑی ولا یجارو علی پنا نور کول کی گی پا دبان دے ان کنتم تعلمون کچریتا سے پوئے گئی ماتا جواب را کئی پوئے گئی کنا پوئے گئی اللہ پناہ ور کئی چچا ایمان راوڑو نو آغا بچ لکا تا بچ تا تا سوک ضرر نسی راسا پخواب دیئے قبائلی علاقوں کے داو یو سڑی لبے پناہ ور کئی چا بچ پناہ ور کڑی وا داغ پا خورا کی بعد دی مجرم تا چا پور تم نشو کرتا تاسې په دې پوه شئ د هغه د خاورې نه بچ لاړه نو بیا به پې حمله کوله سړی به نه شو راتلی ځکه وایي ته چې د دشمن پسې راځې دا په ما حمله ده د ما له پناه راوړې ده اوس پې پوه شئ نو چا به قتل وکړو بل زړور سړي ته به لاړه چې ما قتل کړی او تا ته مې پناه راوړې ده بل سړي به ورته بیا څه نه شو ویلی نو اللہ تعالی خلق له پناه ورکي بیا ورته هیڅوک هم څه نشي ویلی او په الله څوک پناه نشي ورکولی چې الله نافرماني وکړي او څوک پناه ورکړي چې پروا مه کوه الله تا ته دلته څه نشي ویلی وهو یجار علی دا معنا ده ولا یجار علی او پناه نه ورکول کېږي علی په دې الله باندې ان کنتم تعلمون کچرې تاسو پوهېږئ نو فعجیبو جواب راکړئ یقولون لله زرد چې وایي چې الله دا دلیل دی عقلی دے علی الاعتراف من الخصم
قل ورته وایا فانا تسحرون پسنگا تسحرون تخدعون تاسو سره دوکه کول کیږي بلا تیناهم بلکې موږ راته کړی دی تا بالحق پاک و انهم یقینا دوی لکاذبون دروغ ویونکي دي متخذ الله من ولد نه دی نیولی الله تعالی بچی وما کان معه من اله نشته د سره هیڅ معبود اذن که چرته د سره بل معبود وی لذهب کل اله خامخا بعد بیول کړي وی هر معبود بما پاغس خلقا چې پیدا کړی چې څه پیدا کړی دغه به ځان سره وړل ولا علی بعضهم غلبه بکړي وی بعض د دوی په بعض نورو سبحان الله پاکی دا الله لرا اما دا سنا یسپون چې دوی بیانای عالم الغیب پوی دې په غیب او شهادت په اخکار خبرو فتعالى اوچت اما دا سنا یشرکون چې دوی د الله سره شریکان جوړ کړی دي تخویف دنیوي ذکر کوي ول ورته وایا ربي یا ربي منادا د بازودار پنه دا سره اے زما ربا اما ترینی یا بتخی ماتا ما غساتو یو ادون چې دوی سره وعده کیږي عذاب وعده کیږي ما ته به وخی زما په مخ کې پیراش ربی زما ربا فلا تجلنی تمگر زما فی القوم الظالمین په قوم کې چې ظالمان دي و انا مونږ علی ان نوریکا پاغس چتا ته خيو ما هغه نایدوم چې د دې سره وعده کړی دا لقادرون قدرت لرون کیو ساته در خوده شو مونږ تاخير ورکو چې دوی ایمان وروړي اتفا دا طریقه د تبلیغ دا اتفا باللتی یا سند پکا د دوی بد خبره باللتی بالخصلت التي پدش خوې سره یا سن چاډر خسته ده السیئه اتفا باللتی یحسن السیئه دفکا پاغس چاډر خسته د بدی پډر خسته طریقې سره دفکا دا د امر بالقتال نه مخ کې دی بیا په امر بالقتال باندې دا منسوخ شوی یادار چې محکم دی منسوخ نه دی معنا دا دشمن سره اخلاق کوا نحنو عالم منگا خپویگو بما پاس یسپون چی دی بیانی وقلوا یا ربی زما ربا اعوذ بکا پنانی سمپتا من حمزات الشیاطین د وسوسو د شیطان نا واعوذ بکا پنانی سمپتا ربی زما ربا ان یحضرون چی دوی حاضر سی زما یو کارتا حتی تردے پوری زاجا دوم الموتو چراسیو د دوی تمرک قال وی بربی زما ربا یرجون واپس کی ما لالی دی د پارا چز عمل صالح کارو کم نیک پیما پاس کې ترکتو چې مان پاتې شوه فی موضع الذی ترکتو کلا ند داسې واپسی نشتا زکا ان کلمتن دا د خبره یو خبره ده هو قائل اچ دی وین کې دا غې ده انها کی ضمیر لالی عمل صالحا تراجه ده ان دا لالی عمل صالحا کلمتن یو کلمه دا وقائل اچ دی دای قائل له سوال دا چې کلمه نه دا کلام ده کنه جواب دا کلمې نه کلمه شرعیه مراد ده او کلمه شرعیه کلام ته هم شامل ده ومن ورای مومخد دیتا برزخ ده الى یوم ترهغ ورځ پورې یو باسون چې دوی به دوباره را پاسول کیږي د دوی باس بعد الموت نمخې ته برزخ ده برزخی زندگی د قبر فیضانو فی خدا تخفیف اخروی ده چې کله پوک وهلی شي په سوري پشپېلای کې فلان صاحب بینهم نبین سبونه د دې په منځ کې یوم ایزن په دې ورځ ولا تسالون یو بل نه به تپوسونم نه کوي فمن ثقلت موازینو پس هغه څوک چې دراند شي تلې د عمل نامو د نیکو اعمالو ده اولایک پس دا کسانو مل مفلحون هم دوی کامیاب دي ومن خفت موازینو هغه څوک چې سپکې شي تلې ده اولایک الذین دا کسان دي خسرون پسوم چې تاوانیان کړي دي ځانونه پی جهنم په جهنم کې با خالدون همیشه تلفه وجوههم النار تلفه معنا تحرقو سوزیبا وجوه مخونه د دوی النار اور
وهم دوی بفیها پدے اور کے کالہون عابسون پا بد حالک پئی کالہون مانا عابسون تندی بے گونجی گونجی ترو ترو بئی کالہ حقی توئی شونډي اوچتې شوي ما ته وګورئ دا دې خوا راغلي او دا برت للي او به دا غاښونه ښکاري بدرنګه شکل دې ته کالح وایي فیقال لهم دوی ته به وویلی شي زجر دی الم تکن آیاتی آیا نو آیاتونه زما تتلا علیکم چې لوستل کېدل په تاسو فکنتم پس وی تاسو بیا په دې باندې تکذبون چې دروغ نسبتونه ورته کول قالو دی بوئی ربنا رب زمونگا غلبت علینا شقوتنا غالب شویوا پا مونگبانی بدبختی زمونگا وکننا ہو مونگا قوم انداس قوم دوالین چی بیلاریو ربنا رب زمونگا خرجنا منا مونگا او باسید دینا فین عودنا کچرتا مونگا واپس شو کفرتا فیننا ظالمون مونگ با ظلم کون کیو قال اخسو اللہ بولتے پوری شئی فیہا پدی جہنم کی ولا تکلمون ما سر خبر مکوئی دا چغی بوئی ربنا اخرجنا منها فین عدنا فإنا ظالمون عبداللہ بن عباس وی زر کال روستا بدوی تا دا جواب ورک اخسو فیہا ولا تکلمون دا بکل ہوئی زر کال روستا دلتا بتاسو اعتراض بوارج تین خو معلومه شو چې خدای ور سره خبرې کوي کنه اخسو فیها او په سوره بقره یو سل او واو یا آیت کې وایي ولا یکلمهم الله خدای به دوی سره خبرې نه کوي جواب دار ولا یکلمهم الله خدای به برای راست ور سره خبرې نه کوي او دلته به ورته الله وایي اخسو فیها دا به په واسطې د ملک سره به ووایي نفي برای راست خبرو اثبات په واسطې سره دیم جواب دا دی نفي د سمو خبرو دا ولا یکلمهم الله خدای به دوی سره خبرې نه کوي کلامن یسرهم داسې خبرې چې دوی پې خوشحاله شي او اثبات د داسې خبرو دی چې دوی پې خفه شي انه کان فریق من عبادی یقینا و یودل زما د بندگاننا یقولون چاغیب ویلی ربنا رب زمونگا مننا منگا ایمان راوڑے پغفر لنا بخنو کی منگتا ورحمنا پا منگ رحمو کی وانت خیر الرائمین و تغراد رحم کون کوئی زمان نیک سڑیو نیک بندگان وغی بخخ کارنا کول تاسو باغی پر مسخری کولی فتخستم هموهم تاسونی ولی واغا سخریا پا مسخرو حتی انسوکم ذکری تردی تاسو ارکڑی و زمان یاد گیننا و تاسو وی من هم تتحکون داغی پوری بم خنداگانی کولی انی جزیتهم اليوم از جزا در کوم تاسو تن دویتا انی جزیتهم اليوم از جزا ور کوم دویتا نندرز بیما صبرو بسبب داغی چی صبر کڑی دے ستاسو پا کنزلو انہم چیقینن دوی هم الپائزون هم دوی کامیاب دی کامیابی قالا کم لبستم پی الارد عدد سینین اللہ بہوئی دی کافران تا دا قیامت پر سمر وقت تیر کرے و تاسو پزمکا کے پشمیر دا کلونو سمر کلونم تیر کرے پزمکا کے قالو دوی بوئی لبسنا یومن او بعد یوم منخ وقت تیر کرے یو رز یا سیسد او رزے فصل العادین تا پوسو کد شمیرون کنا چی ملیکی دی قال اللہ بورتی الا بستم الا قلیلا تاسو وقت ندے تیر کرے مگر لگ وقت لو انکم کنتم تعلمون کچری تاسی وی چی تاسو پوئی دے دا دنیا دا آخرت دا زمانے پا مقابلہ کی دا دنیا وقت دیر کم دیکھ اپا حسبتم آیستاسو گمان دے انما خلقناکم چقینا منگا پیدا کری تاسو عباسا بیکارا بی پیدی وانکم یقینا تاسو الینا منگتا لا ترجعون نبا واپس کی گئی
فتعال الله الملك الحق اوچت دی اللہ بادشاہ الحق الوہیتو حق دے بادشاہی دا لا الہ نشتبل معبود موجود الا و مگر یو اللہ دے رب العرش الکریم رب دا عرش لوی دے عزت من ومن یدعا سوک چراو بلی ما اللہ دا اللہ سرا الہ آخر بل معبود لا برحان لو نشتا حجت دلرا بی پدے وانما حسابو یقینا جزا دا عند ربی پنیز دا رب دا رب جزا ورکے انہو یقینا شان دا دے لا یفلح الکافرون نہ کامیابی کی کافران. گورے خاتمہ د سورہ مومنون دا د فاتحه سره مرتبط کړه. فاتحه کې سو قد افلح المؤمنون مومنان کامیاب. خاتمہ کې سور انه لا یفلح الکافرون کافران نہ کامیابی کی. دا د ترد العجز علی الصدر وای. وقلوا آیا ربی زما ربا اغفر وبخنو کې ماتا ورحم پما رحمو کې وانت خیر الرحیمین تغرا درحم کون کوئی تعلیم دے امت